بسم الله الرحمن الرحیم. دا وخت موجود یو په اکلاړ کې سره د دارالنصر فاونډیشن ټیم نه دلته کې راغلی یو شمولیتي پروګرام وشو. ماشاءالله د خلکو ډېر زیات ښه تاثرات وو. د دې ځای مقامي خلکو نه به تپوسونه کوو چې هغوی د دې په باره کې څه رایه. دارالنصر فاونډیشن ډېر زیات مشکور یو چې تاسو راغلی په دې دومره تنګ لنډ وخت کې موږ له ټایم راکوو. موږ سره خپل هغه کم جذبه چې دا کم همت چې دا موږ سره شریک کړو، نو موږ به انشاءالله تاسو سره په دې کې پوره تعاون کوو. زموږ نه چې څومره کېدی شي او زموږ چې څومره کلیوال یا به انشاءالله په دې کې تاسو سره پوره همت او تعاون کوي. انشاءالله موږ خپل ترتیب جوړو او تاسو سره به بیا په دې کې الرحمن الرحیم. موږ ستاسو د دې فاونډیشن او ستاسو ټولو ملګرو شکریه ادا کوو چې تاسو زموږ د غریب خاني ته راغلی او انشاءالله زموږ نه چې څومره هم کېدی شي موږ به ستاسو سره بھرپور تعاون کوو په دې کې او موږ ستاسو سره د دې هر دک درد کې شریک یو انشاءالله او انشاءالله د دې کې به موږ تاسو سره پوره تعاون کوو. ستاسو شکریه ادا کوو چې تاسو موږ له ټایم راکوو دلته راغلی. مهرباني. ټول نه بیا خو زه ستاسو سره فاونډیشن شکریه ادا کوم او د هغې نه بعد د خپل کلیوالو او د ملګرو او زما خو دا پیغام دی خپل ټولو خلکو ته، یوازې دا نه چې زما کلیوالو ته، زه د شنګ مخوزو ټولو خلکو ته ما پیغام دی چې دا فاونډیشن دا یو مقصد د دې خلکو، دا کم کسان چې ګرځي دا د دو ځان له یو خپل مفاد نه دي، دا د یو غریب سړي دپاره دي، دلته زموږ ډېر غریبانان دي. موږ ټول له پکار ده چې د دې فاونډیشن ملګرتیا وکړو او ټول خلکو له دا یوازې نه چې هغه د اکلاړ کلی دی یا د بینې دی یا د چوګا دی یا د مخوزو چې کوم کلي دي باره شي کولی، نو ټولو خلکو د مخوزو چې کوم اساتذه دي یا سرکاري خلک دی هغو ټول ته زموږ دا درخواست دی چې هغه د دوی ملګرتیا وکړي. موږ به هم انشاءالله د دوی ملګري یو او هر ټایم چې موږ څه ټایم موږ باندې څه خدمت راځي انشاءالله موږ به دوی سره په هر ټایم کې ولاړ یو. شکریه. بسم الله الرحمن الرحیم. شکریه تاسو دارالنصر فاونډیشن او تاسو د ملګرو صدر صاحب او زموږ استاد هم تېر شوي دوی ډېر زیات طارق صاحب زموږ ملګری هم دی او هغې نه وروسته د خپل کلیوالو شکریه د نجیب ډاکټر صاحب چې دوی خپل ټایم وقف کړو دلته کې راغله او انجینیر مدالي صاحب او رشید صاحب دی راغله، دا کسان مختار الله راغلی، دوی زیات مصروفیات دي، مېلمانه دي، نو د دوی هم ډېر زیات شکریه ادا کوم او انشاءالله تاسو چې کوم فاونډیشن شروع کړلی کوم سیسټم دی د دې نه زه ډېر زیات سیټسفاید یم. زه ستاسو ویډیوګانې هم ګورم او زه خو پخپله په جاب کې یم، خو انشاءالله تاسو سره موږ یو کمیټي جوړه کړو، د هغې نه خپل یونټ نه به کسان درکړو او انشاءالله زه پخپله هم د دې تاسو سره څه قسم تعاون خپل کلیوالو طرف نه زما خپل طرف نه انشاءالله تاسو پوره دا موږ د اکړال په کلي کې موجود یو کوم یو کونسل چوګا چې دی او موږ د دارالنصر تنظیم د هغو د ټولو کارکنانو زمیندارانو د طرف نه د دوی د زړه د کومې نه شکریه ادا کوو چې دوی موږ له دومره عزت راکړو او موږ ته یې ټیم راکړو، موږ له یو دومره ښکلی پروګرام ارینج کړو او د هغې سره زموږ چې کوم پیغام دی نو هغه پیغام دوی ووایي چې دا زموږ خپل پیغام دی، زموږ چې کوم نصب العین دی هغه نصب العین ته دوی خپل نصب العین ووایي او دوی موږ له دا پوره باور راکړو چې انشاءالله د غریب د مظلوم کوم مدد چې دی نو دا به موږ یوازې تاسو نه بلکې موږ به ستاسو سره شانه په شانه په دې کې ولاړ یو، دا به موږ په شریکه باندې کوو. ډېر زیات مشکور یم او ډېره شکریه ادا کوم. نن دارالنصر فاونډیشن کوم چې موږ د پاکړال کې د دې باقاعده په یو کونسل چوا کې موږ باقاعده بوټي ولګو او ډېر زیات خوشحاله شو. هغه شعر دی چې تېروي خو ژوندون ځان نه پر هر څوک، تېروي خو ژوندون ځان نه پر هر څوک، ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تېر شي. نن موږ ته د هغې عملي چې کوم دی هغه شکل دلته موږ ولیدو او دلته موږ ټول د مشرانو کشرانو ډېر شکریه ادا کوو چې څنګه جذبه چې زموږ وه هغه جذبه موږ په کشرانو کې هم ولیده او د خوش قسمتۍ سره په هغه مشرانو کې هم ولیده. ستاسو ډېره مننه. جزاکم الله خیرا.